زمون سره ټول 4x4 گاډي دي او اوریجنل رکسونه دي جاپاني دي او دا پکې زمون سره راغل 2008 ماډل لې او بامپر او شو چې دا نو دا ورته 2010 ماډل لګیدل نور 8 ماډل لې فل وایټ 4x4 دي. سلامونه مرګرو, نن سره رش گاډي شرکوما 2008 ماډل او شو پکې راغل دا 2010 ماډل او پل وایټ کلر دي, بالکل خستہ گاڑے دے او بالکل باڈر گاڑے دے دیزی پہ استعمال نہیں بمپر پکیم تھا کٹے شیم سرا دا 2008 ماڈل لے او شو پکی دا 2010 ماڈل لاغل لا دا 4x4 دے او دې دا ټیرونه ورېمان دي بالکل نوې ټیر او دا 2008 کې چې کمرم راځي نو هغه بکی راغل لے او ټیر چې دی نو هغه بالکل نوې ټیر دی. دا تاسو موږ سره کتم شي دا پلوایټ او 2008 ماډل 4x4 صحیح دی جی. دا پکی دا 4x4 بٹن دے او دن مکمل بلیک راغل لے. یو خبر دا مرگ 2008 ماڈل کی 10 سیٹ راضی او پا نور 6-7 ماڈل چی دے نو آگے کی بیا بل شانتی سیٹ راضی دا دیو بلنا مختلف تھی او بالکل سپا گاڑے دے او سروس شوے دے بالکل کمپلیٹ شوے دے. دے بیک سیٹوں دی عمل کرو تا تاسو موږ سره کتې شي دا رشته ښه دیګو نه ده بل رشته جاپانی دی زنگ وغیرہ سو بگینے بالکل پپل والا تو گرے عمل کرو سلور والا ٹیرون چلی نہ بالکل نوی دی دا زمو سر دا ٹول دا رشون والا لی فور ویل لی سب کے 10 ماڈل ہوں دی اور سب کے 6-7 ماڈل لی عمل کرو دا انجن روم رتم خائم بالکل صفا ستھرا پروت تھے اور زنگ وغیرہ سو بکے نہیں تو بار بار پا ویڈیو کی تاسو سره دا خبر کوم چې یار په دې گاډو کې زیات زنګونه راځي نو ځکه دا زنګ ذکر تاسو سره کوم چې یار اکثر مرګرو ته پته نه نو دا زنګ مثال چې دی هغه د کینتر دی دا به بیا خوریږي نو دا زموږ سره 2008 ماډل 4x4 بیا چاته بکاری دا پازان کارتون فز خل کو لړ لې او ما نمبر مینشن کړل دي هغه باندې موږ سره رابطه کولای شي. مهرباني د ټول مرګرو والسلام.